bismillah rahman rahim assalam alaikum program roh sehat ke to so tolata har kale mayam zamuska safima aw pade hila cheta stol ba inshallah roh ye jor bay aw sehat man bay sang che zamuk da program dunum nakhare ki ye roh sehat no mung sta so de sehat de kh sehat aw yani healthy pan umid laru che inshallah ta so jor bay sehat man bay wali che de sehat taluq da har tab ke sara de ka agas pin bhi ka tor bhi ka wada bhi ka ghat bhi ka muannas bhi که مذکر وی که هر سوک وی مسلمان وی او که کافر وی که دنیا د هر ګډ سره تعلق لري نو د صحت سره غي تعلق زکه دی چې هر انسان واړی چې صحت من اوسي که مونږ وګورو څنګه زموږ مشران ته مونږ زو سلام ورته ورکو نو هغه ډایرکټ مونږ ته یو دعا د ټول ناول کوي چې بچي جوړ اوسې روغ اوسې صحت من اوسې دا ولې کوي دا ځکه کوي چې کله انسان صحت من وي جوړ وي نو بیا هغه کولی شي چې د ژوند نور برخو ته اکټیویټیز ته وخت ورکولی شي او هغه په صحیح طریقه سره ادا کړي کتونکو اکثرا موږ په خپل پروګرام کې دا خبرې کوو چې د صحت هغه ارزښت او اهمیت چې وي موږ ته هله پته لګېږي چې کله موږ بیماریږو نن چې دی نو زما طبیعت ډېر داسې ناساس دی او ښه احساس کوم نه فیور هم لږ شان راته دی نو نن پوهېږم چې څومره صحت اهمیت لري او دا اکثرا موږ سره په پروګرام چې کوم ډاکټر موجود دی هغه هم دا خبره کوي چې دا د سترګو د هر نعمت چې الله پاک موږ ته ورکړی دی د هغه اهمیت او ارزښت موږ هله پوهېږو چې خدای مکه هغه موږ نه واغستلی شي یا هغې کې څه بیماري پیدا شي کتونکو د پروګرام حوالې سره به تاسو ته ووایم چې پروګرام کې زه یوازې نه یم بلکې ما سره پروګرام کې ډاکټر حکیم نور سید صاحب هم موجود دی چې هغه به تاسو ته اول کلینیک وغیرہ په جنگل به تاسو کوم چې دغه کلینیک سپوږمۍ هومیو کلینیک چې د نشر آباد ټینکی چوک پشاور کې هغه لوکیشن دی او ورسره به تاسو ته کانټیکټ نمبر هم وایم چې 0333-1488-488 نو تاسو په دې نمبر کې هغه سره کانټیکټ کولی شئ او ته بیا خپل پرابلم وغیرہ ویلی شئ هغه به موږ پروګرام کې ځان سره شاملو السلام علیکم سر وعلیکم السلام څنګه خور تاسو الحمدلله تاسو څنګه ښه بس گزاره کو دغه مړی تکلیف ما ته هم شته جی میګا شپې نا وخت پورې داسې بغیر د اے سی او بغیر د پکینا لک سکار او هایدن بعد خخ ما یخی بس کلی ما نه نس کلی مې دبل کی گزاره حالی یخی دا هغه سره چې ساری مصطفی سیدم نو مړی کی دا ما زسکیدو او ما سره بیا د شو غم شه چې اوس په شو کې څه چل کی څه چل کیږي مطلب هر حال الله پاک چې نو فضل کو یو سود وانی مې استعمال کړ د هومپاتیک چا غډیر زیاتې موثر دي دي ته به هم وایو صحیح هغه څه شی دی چې څوک داسې وکړي کله چې څوک ډېر یخې اوبه وڅکي جی یا ګرم یو یخې اوبه وڅکي یا ډېر ګرم یو یخ ځي ته راشي نو دغه خلکو لپاره پکار دی چې پیلنی یا د چا ته پایله جوشي نو هم د هغې لپاره ایکونایټ دوایی ده ایکونایټ په 30 طاقت کې د جرمني هغه دوایی ده چې د انسان پایلج یا د 24 ګنټو مرض چې دی هغه فوراً کنټرول که هغه تبه ده که هغه یره ده بعض ماشومان یا غټ بندیان د اکسیډنټ څه ډز نه ویریږي نو بیا رفیږي نو د دغې دا ډېر زیات دا تبه پرې راشي ډېر رپیږي لچیږي که نه څوک وایي څه مې ولیده څوک وایي سایه مې ولیده څوک وایي هغه ډز سره داسې وي ویره پکې وي نو د دغې ټولو دپاره که هغه تبه ده او که هغه ګرم یخ شي او که هغه ته انسان ته پالج وشي صحیح نو د پالج په دوران کې هر څلور ګنټې پس درې ورځې چې دا استعمال کړي د انسان نه پالج وتښتي خو که پالج په وخت باندې په 24 ګنټو کې دن نه دا دوی شروع کی نو په درې ورځو کې دی خشه او هسپتال ته تلو نه هم بچ صحیح دا خو ډیر خبره دغه شانتي کمرای خراب شي نو د پاره کدغه یو ځل استعمال شو سلور ګنټې بیا سلور ګنټې بعد استعمال شي نو مړی مړی درد د هر څه ټیک شي دغه شان هر قسمه سخترین درد او دا شانتي یره خوف چې راشي تبه چې راشي خو چې په 24 ګنټو کې دن نه استعمالوي نو دا د ایمرجنسی دوایی ده د دې سره انسان چې دی ټیک شنو اوس ماشاءالله اوس چې دی نو مړی نه خوږیږي او دیو دی دعاګانې هم کوي ځکه چې دا د دیو دعاګانې که نه بلکل هم داسې دی دیو دعاګانې نو ځکه وخت دی رورسېږي صحیح شو نو ډاکټر صاحب تاسو خپل مطلب علاج وکړل انشاءالله پروګرام ختم شي نو زه به هم د دې دوا استعمال وکړم او ستاسو کتونکو دعاګانې هم ضرورت دي چې څنګه ډاکټر صاحب وویلو د پروګرام حوالې سره به ډاکټر صاحب لږ شان به ورته ووایم چې تاسو اوس په دې ساعت کولی شئ موږ ته
کال وکړئ او ډایرکټلی د ډاکټر صاحب نه خپل د صحت په حوالې سره تفصیلي جواب ترلاسه کړئ. ورسره ورسره تاسو چې کوم پوښتنې د ډاکټر صاحب نه د ورسره دلارې کړې وو نو هغې به مونږ نن یو په یو شدې دلته ډسکس کوو. تر پایه پورې مونږ سره اوسئ، ځکه چې ډاکټر صاحب اکثرا یو پوښتنه وي د بل کس او هغه کېدای شي چې هغه د کوم کس چې ناز دی پروګرام ګوري هغې دپاره هم فایده مند هغه داسې وي چې کله کله دي یو کس چې دی پنځه شپږ کسان د دې یو لکه د ویښتو مسله ده یا د سر نو هغې دپاره ټولو هغه شانتې سوالونه کړي نو هی کې یو شامل شي او دې وخت کې چې کله دې کال کې او کله کال نه میلاویږي نو دې لپکار دي چې ډېر زر چې کله میلاو شي کال نو ډېر زر خپل نوم د ښار نوم او عمر او دغه شانتې ورسره چې کومه مسله ده نو هغه او د هغې څومره مودې نه ده نو هغه زر وایي ځکه چې دې نه کله په نیمه کې خبره کټ شي بای باندې بیا جواب انسان نشي ورکولی چې نو موږ سره زموږ ورور د شانګله پورون نه عادل اول خو سلام وړاندې کړی دی او بیا دعا یې هم ورکړی دی چې سلامت اوسئ، مننه کوو، خوشحاله اوسئ تاسو. هغې دا پوښتنه دی چې د دولس کالو زوی یې دی او د هغې نه غټ امتیاز یې او وړه امتیاز دواړه چې دی آوټ آف کنټرول ورنځي او دا هم ویلی چې دا د هغې کنټرول نه دی، ډېر علاجونه یې کړی دی خو څه خاص فرق پکې نه دی راغلی. نو تاسو نه طریقې علاج د هومیوپیتی کې غوښتلی دی کې دی کې چې کله د کومو خلکو ورکوټې بول یا غټ بول داسې شي دا اکثر د هغه معذوره او د هغه کټ والا د بیډ د باندې چې کوم پراته خلک دي دا د هغې خلکو دا مسئلې وي خو دا ماشومانو ته هم کیږي او د ماشوم ته دا پته هی نه لګي چې کله به د دنه ورکوټي بول داسې خطا شي په پرتوب کې او کله به غټ بول دانه داسې خطا شي دا د دې په کنټرول کې نه وي. په دې باندې ماشومان وهی ما غوسه کیږي وته مه دا بیماري ده او په هوموپاتي کې چې کله دا د لاول سر نه وي یعنی ډېره زړه نه وي یو څو میاشتو شپږو میاشتو پورې بیماري وي نو هغه خلک دې اولینډر استعمال کړي. اولینډر په کیون طاقت کې هغه دوایي د هغه بوټی دی چې په اردو پښتو کې ورته کنیر وایي. کنیر د چارسدې په دې هدیرې سره بار او دا موټروی باندې پېښور نه چې چارسدې پورې ځي تر ډېره پورې په دې روډ باندې لګېدلی دی. داسې دوه درې څلور فوټه پنځه فوټه پورې بوټی کنیر بیا څلور قسمه دی، یو سپین ګل نیسي، یو ګلابي، یو زیړ دی، یو سور دی، سوربخن دی. نو دغه کنیر چې دی د دغه پاڼه هم دا کار کوي، خلک یې شوګر له هم استعمالوي خو دې ته اولینډر وایي هوموپیتیک ژبه. نو اولینډر چې څوک استعمالوي نو که هغه ورکوټي بول وي که غټ بول وي او په خطا کې تیزي لکه خطا نه ان کنټرول تیزي لکه دی بس دی په کنټرول کې نه یو داسې ځي نو کدا مسئله ده چې اوسنۍ نو اولینډر کیوں سره شل شل ساس کې درې ټیمه په ماړه یا ماشوم نو لس ساس کې چې ډېر زیات ماشومی نو پنځه ساس کو سره دا مسئله کنټرول کیږي چې په ماړه باندې درې ټیمه استعمال خو چې کله دا مسئلې زړې شي نو دی له پکارې چې بیا په دې په هوموپاتي کې دی پراپر علاج کی چې عمر له خوش. بالکل هم تاسو ډاکټر صاحب تاسو ډیر خپل خبره په سٹارټ کې وکړل چې دغه شر ماشومان سرزنش یا بد رویه اختیار کول په کار نه دي، ځکه چې د دولس کال ماشوم ته دا مسله دی نو د دې مطلب دی چې دا غټ لوی مسله دی د دې په کار دی علاج وي. دغه شانتي د ماشومانو د سکول ته کم لاړه او ماشومان پیل کیږي نو یو ماشوم هم نه غواړي چې زه دې پیل شم، یو هم نه غواړي، هر یو وایي چې زه دې په کلاس کې د ټولو نه پیل. خو بیا چې کله دې پیل شي نو د دې د یاداشو کمزوري دې ته چې کوم سبق ویلی شوي دې نه هیریږي. مور پلار دې وښي چې دې پیل شي نو د هغه لپاره دا وهلو ضرورت نشته. کالي پاس په چې طاقت کې د جرمني ګولۍ دي چې څوک ماشومانو له دوه دوه او بالغ انسان څلور څلور ګولۍ درې ټیم په نهر استعمالوي نو دې ته خپل زوړ سبقونه هم یادیږي تراوه دې نه استعمالوي نو دغه ماشومان به چې نور کله پیل شوي نو اوس به پوزیشن اخلي. صحیح جن زموږ جمیله خور د چارسدې نه خپل عمر بیان کړی دی چې اوولس کال دی او دې ته د ارک نصاب مسله دی چې د دریو کالو نه دی وایي چې څه ټوټکه یا رای علاج وي په هومیوپیتی کې نو تاسو ورته وړاندې د دې لپاره په نورو طریقه علاج کې اپریشن وي صرف هوموپیتیک داسې دی چې په دې کې د دې علاج ته دی خو د وخت نه بعد انشاءالله جی دې ته جواب ورکړي. بالکل هم داسې ده کتونکو موږ سره دمې وخت شوی دی نو چېرته مزه موږ سره اوسئ.
پروگرام روغ صحت کې اوس دل بیا هر کلی کتن کو زه او ما سره ډاکټر صاحب تاسو په خدمت کې حاضر یو کوم پوښتنه چې تاسو ډاکټر صاحب نه کړی هغه په یو مونږ دلته بیانو جی ډاکټر صاحب زما خور جمله جمیله خور چرسدین ویلو چې زما هر کون نه ساده او دا پرشن نه هم یری غم دا هم وختي سو په ټلیفون باندې ویل جی او عمر 17 سال دا اکثر مخ کې مشران او خلکو تکلیف او سیدې مشمان ته هم کې نو دا د غورزیدونه بعد انسان چرته پریوزي د غورزیدونه بعد د گزار نه بعد ټیک دا د غلط خوراکونو نه بعد د موټاپې نه بعد د رګونو بندش کا هغه رګونو باندې د پاسه انفیکشن راشي چربی پی راشي یا دنه پکې انفیکشن او شوبلا کې چې پکې وشي نو د اغه سره ټول خپ داسې شي چې انسان ګرځېدې نشي صحیح ګرځېدې تی نشي تکلیف کی او د دې وجې کله بیا اپریشن کی بیا وته لاول نه موي چې ټول نه شب ور کو او داسې بکو او خپې پکې د کار پر خو دوه خطر ده نو د دې وجې خلک تیری اعلان کی ضروری نه ده چې اپریشن چې هر چا ناکام شي ډیر کم کیس کې ناکام کی جی نو په نورو طریقو کار چې څنګه د دې اپریشن په هومپاتي کې د دوانو سره ټیکیږي د یو میاشتنواله د درې میاشتو کې چې ډیر زیات د زماني فرقونه وینو دا په څلور شپږو میاشتو کې د عمر لپاره خشي صحیح او بغیر د اپریشن نه خشي بغیر د دردونو د دوای نه خشي بغیر د نشي د دوای نه خشي نو دی له پکاري چې په 400 کې چرته نږدې هومپاتي ډاکټر نه علاج کوي نو ان شاء الله الله به صحت ورکی خوب شي که پرس کیه الته کی دی علاج کړی او دی ته صحیح رزلټ نه ملا شي نو خیر دی اینه بعد بیا ځان لا ټیم غستې شي کلینیک نه نمبر غستې شي په فون ټیم بالکل هم دا سده د سنگاپور نظم غرور اشرف خان خپل عمر بیان کړی دی چې 30 سال عمر یې او د دې پښتنه ده چې په وړه وړه خبر کې وي ماته غوسه راځي ډیر زیات او مایوسی هم دی خفګان هم راته وي په چا یقین هم نه کوم نو سره حل یا سره علاج دی خدا زیاتر وی ډاکټر صاحب اکثر موږ ګور د ډیپریشن ماته ښکارې کیږي په دې کې د دې اوس موږ سایکوسیس وای دا سایکوسیس دی اوس هومپاتي کوم ډاکټران دی وخت کې ناسي نه به پوه شي چې دا سایکوسیس دی رسو علامات دی ویل دا سایکوسیس دی سایکوسیس یو جینیټک بیماری ده د وو خاندان نه انسان ته راځي د وو خاندان نه ده انسان ته او جینیټک بیماری ده او نو د دې لپاره چې دی صرف یو کاوه چې د سکین تورا خو کاوه دی نس یو دی کاوه بند کی 21 ورځ او یو دی چاول بند کی 21 ورځ صرف 21 ورځ ٹھیک ده او دیو دی توجا استعمال کی توجا پتیس طاقت کی دی جرمنی حقا دوائی دا چی سوک هم دا قشانتی غوصه لری او دیسی غوصه لری چی آقا موبایل مات کی بیا خپای ما شم وخی بیا خپای کنه او نو چا تا بدر دوی بیا رست پایوانی خپای نو دغه غوصه چی ایک دم رازی او آیل سکین وی دا چا آقی دا پارا هم دا دوائی دا صحیح نو او سوک پا خوب که هر چو دا ورازی پس دا سی پریوزی اسې ودی وی چې راځه پولینه پرې وته نه اساس یا چا وهاله ده نو دغه خوب کې یو جټکار راځي 14 دغه نو دغه ټول سایکوسیس علامات نو کدی تو یا پتیس طاقت کې د جرمنی استعمال کړه او لساس کې شپې سم لاستوخ کې استعمال کړي 21 ورځې نه والے 3 مهینه استعمال کړي 21 ورځې کې اکثر دا کور کیږي او دې سره به د ته بیا غصه دومره نه ورزی او د ته چې بیا سوق بدر دوی نو د ته بخندا ورزی هغه پس هغه دوی استعمال سره ته خوري خبره شو توجا په 30 طاقت کې د جرمنی دوی ده شپې سم لاستو وخت کې یو ګلاس تازه او بو کې لساس کې ډاکټر صاحب دا ځینې د سزمونګه په جنګلو کې راځي چې هغه اکثرا دا خبره کوي لکه نارینه وي او سموکینګ وی ورته مطلب نشي عادتونه وي نو هغه بیا ځان د پاره یو ریزن جوړ کړي دی چې کله زه نشه و نه کوم بیا ماته غوسه راځي زه مجبور یم چې دا نشه وکم آیا دا سه هم کېږي بالکل بالکل نشو ولا ټول دا سی وي جی نشو ولا دا سی خود نشو د پاره وکوي چې ستو وای نو د نشو د پاره به وای چې کومه نشه په کومه دوا سره انسان ته یو صحیح اپیم نشه چې کوم دا اپیم خلک چې سو خوري د غاخ دل د پاره شروع شي او د غې د پس دا بیا استعمال او د دې غلط عادت په انسان وجود ته راشي صحیح نو په هم پته کې اپیم ته اوپیم وای اوپیم په اوپیم مته وی او د دوی نوم هم اوپیم 30 ته اوپیم 30 طاقت کې چې کله څوک درې ټیمه استعمالای په نهار نو د دې سره چې کوم سخترین کا وزید اپیمیان نو هغه دې سره هغه هم ختم شي او دین د اپیم هغه عادت رو کمی ختم شي دا کا شانتي چې او کاو نشه
چه او کاوا چې د یو کپ دونه سیواشي نو دا نشه د داخلك چې ګنټه ګنټه پس کی صحیح چه او د کاوی د نشي د پاره او د سیګریټ او د نسوار ساده ساده سیګریټ ته شو د نسوار د پاره په هومپاتیک کې چې کوم د وای د نو داغینم د اوینسټیو اوینسټیو په کیو طاقت کې دا د انسان د طاقت د ذهن یاداشت کولو او غوسی چلچلاپن او د اعصابی کمزورتیا د وای ده دی استعمال سره د انسان نه نسوار سیګریټ چې او قهوه ورو اوړي او داسې اوړي چې هر میاش یا سلوی خرزه بعد چې دی پرس کې چې لس کا پس کا یا دی لس سیګریټ تشکل نو دی به بیا نیم سکې شي نیم باندې شي سکې داسې ورو او ورو داسې کنټرول کی نو کدا مسلې دا چا دا کال نیم خبرې خدا په دی یو دوی ټکی یو کله دا د کلونو مسلې ری بیا پراپر علاج کوي دا شانتي د الکوهل سکلو دا پاره د شراب نوشي دا پاره په هم پته کې چې کوم دوی دا نو هغه هم اوینسټیو دا اوینسټیو سره بیا یو دوی بل استعمالای نو اوینسټیو چې کله دی د په الکوهل کې اچي دی د الکوهل نه زړه بدیږي او صحیح ټیک نو درې ټیم په ماړه باندې دا په ګرمو اوبو کې ښه کار کوي او دا غین علاوه د الکوهل لپاره خلکو لپاره چې د شپې وسره نکس وای میګه په 30 طاقت کې د جرمني د وای د لس ساسکی په یو ګلاس اوبو کې سکی په ماړه روټین په انزمنت بعد دوه د وانی یو ځین شي استعمالو لکه پرس کې وینسټیو مخ کې استعمال کړی نو ډیر ښه د نکس دا غینه پس لګ استعمال کی یا نکس ساری چې نکس پہله استعمال کې وینسټیو وروسته استعمال کې خدا ځکه نکس تیز د غا وینسټیو کمزورې کوي خپل کې نو د دغه سره به د شراب نوشین او د الکوهل نه انسان موړ دغه شانتي د هرې نشي خپل خپل دوی د په هم پد صحیح ډیر خم د لکیو مروت نظم ګورور عقیل خان چې عمر یې اتش په تکال دی دا د پروستیت ګلاند نشو د شکایت کوي او وای چې سره راي حل ویل تاسو ماته وای نو پروستیت ګلاند د انسان د ټینشن د وجې او د زیات چې پورز او شپه کې د جاپان هیلث ریسرچ مطابق چې انسان لور کوټي پیاله ډیسپوزیبل ګلاس والا څومره دومره انسان له دوه نه زیات نه خچ دوه نه زیات سکي بیا د کی چلچلاپن او د نډیر بیماری پیدا کوي لکه بواسیر او پراسټیټ په شان تین هو ټینشن ډیپریشن سره هم پراسټیټ پیدا کیږي او د چه زیات استعمال سره یا الکوهل زیات استعمال سره هم پراسټیټ پیدا کیږي نو پراسټیټ د پاره خلک اپریشن کوي لیزر باندې کوي صحیح نو دا اغین په قدی وی چې په هومپاتیک کې ټیک شمه او سو په هومپاتیک کې اوس نه د کال شپږ میاشتو د چا مسلې دي نو دی دی استعمال کی کینترس کیو کینترس کیو طاقت کې د جرمنی د وای د کشل شل ساس کې درې ټیمه سوک په مړه استعمالې نو دی سره پروستیت د دی کنټرول شي کله دی دا مسله د کلونو نو اکثر د چا شپږو کا دی سره ورکوټي بول بندي ته د سړو بیماری د ورکوټي بول دا مکمل ولا بندي نو دی طبيعت تکلیف یا لګ لګ راځي او د سنو چیږي نو د دې لپاره کدا مسله د دی زړوي نو دی چرته نږدې صحیح په لکی مروت کې سره نورنګ کې بونو کې ډېر اسمل خان دا زګونه وسره نږدې دي نو د غلطې چرته نږدې صحیح علاج کوي د هومپاتیک نن دې سره فار لایف د عمر د پاره به خوشی کدا مسله د کلونو نه یې هم صحیح ان شاء الله دبي عرب یونایټډ عرب امارات نظم ګورور عبادت خان چې عمر یې اتصل وی قال دی د دې شکایت د قبض نه دی او وی چې زدين دې زیات پتنګ يم تکلیف کې ما نو سره یې حال یا هومپاتیک سره یې حال وی صدا وی ویني تاسو ورته تجویز کوي هومپاتیک کې د غلطه چې کوم دی ته به ملاو شي جی یو دوی نو هغه ایلومن دا ایلومن په 30 طاقت کې د جرمنی دوی د لس لس ساس کې درې ټیمه په نهره باندې د استعمالې او چې وای چې زما بغیر د وینه د کبس خشي نو څوک چې درې ورځې سهار غرما ماخام او پالک ساګ چې د ګردي او د بلډ پريشر های تکلیف پته نه صحیح نو پالک ساګ بغیر د غوخې خیمې دی پوخ کی سار غرما ماخام درې ټیمه د روټې سره خوري چې درې ورځې درې ټیمه شنو نه ها ټیمه چې پالک ساګ سو ګوخري د اغې د زماني کبز اکثر مات چې خشي وسل صحیح جی دین علاوه ک نورم د غشانتیونو یو شیز نیم بل مو ته ټوټکه کوي بل چې دا اکثرا ز ګورم زمونږ ویورز شکایت لري د قبض بغیر نه دا غته سوال ټوټکه مو ته یاد کوم دوبه کې خو به دی وخت کې امروت ملاو شي زکه چلته کې
هر چیز به موسم ده هر ملک ملایوی صحیح کمرود ملاونه شو به د امرود جوس استعمال کی امرود چکل ور کوټی کټ شي د امرود چاټ یادوم چې ور کوټی کټ شین دی باندې درې شي زونه خامخا چول پکړ یو مالګ اندازې سره یو تور مرچ نری اندازې سره او یو دو چمچي چینی او دا 15 منټ د شپې سم لاسوخ کی دا شاندا کټ کی دا 15 منټ پری دی او ور پسې دا بیا لاول نه د امرود په چمچو خوري دی کی شیره پیدا کیږي دا ور پسې اوس کی صحیح ته امرود ملاونه شون د امرود جوس خور سه ملاوي ګنو باغی کی دی مالګ تور مرچو چینی واچي لک سات دی مکس کی پری دی او هغه دی بیا د شپې سم لاسوخ کی استعمال کی دی سره خبر سٹیکی کی او دا دی پورا پراپر یو خبر چې دی تو کم دی بیا بار بار تپوس کوي دا تپوس ته پار زمغه یوټیوب چینل ډاکټر نور سید باندې ګوري دا په دې سر کې د غلط شته دی چې امرود دا چاټ په وایده چې دا قبض څنګه ټیک کوي بواسیر څنګه ټیک کوي د سینې بلغم ولې ټیک کوي نو هغه ځان لګوري هغه کې صفه شته دی درای لا چھوتا سړی زې ټیسټ یو ویلو ډاکټر سیم ډیر مزیدار ښکارې کی جی گلګت نه زموږ ورو لایق زاده چې عمر یې شپږ وشکال دی د ګردو نه شکایت لري وای چې ګردو کې کان یو خوغه ورته دو او اوس هم درد چ دین وای سوس کیږي ورته سره یې حل یا علاج وی ګردو کې کان مطلب دوانو ګردو کې بونو دا هغه دوی ارنی کړه چې کوس چې څوک هم د ګردې کانې لري دا په خپله په هوا کې نه پیدا کیږي دا د ګردو د زخم نه بعد چې څوک علاج نه کوي نو انسان ته د هغې د وجه پیدا کیږي صحیح نو چونکې د دې په ګرده کې زخم شته دی نو که کاڼې پرېموتو نو هغه زخم شته دی نو درد هغه زخم کوي صحیح هغې دپاره ارنیکا داسې یو دوایي ده چې دا انټرنلي زخم یو ځای کې هم نه پرېږدي نو ارنیکا د استعمال کی په 30 طاقت کې د جرمني او درې ټیمه په نهره یو ګیلاس اوبو سره نو دي ته به آرام میلاو شي چاول دې نه استعمالوي او د وزن کار دې نه کوي ډېر پیاده ګرځېدل یا د وزن کار سره د انسان د ګردو زخم نورم صحیح د لاهور نه زموږ ورور سرور خان عمر یې ښودلی دی دېرش کال او دا وایي چې زما د ویښتو د جړو کې چې دی هلته درد احساس کیږي نو سر ای حل بده که بزه ډاکټر سی به خبر بل هم اډ کوم زما خپل د خور ته دا مسله دی چې هغه کله پونی یو کی لکه خپل د سر ویختل سی کلک بند کی نو بیا ورته هم دا شان د ویختو هغه جړ کې چې دی الته درد محسوس کیږي او ور سره الته پمپل هم بیا راوځي سر ای علاج دی وجه څه دی دا سایکوسس کی کیږي سایکوسس وختي ما یاد کنه دا جنیټک ډیزیز دی دا پاغه کیږي او پښتنو کې دا مسلې وینو د اغه د فاره دی تو جا په 30 طاقت کې د جرمني د وی د لساس کې شپې سم لاستو وخت کې استعمال کی چاول او قهوه صرف قهوه د دوه شی زونه دا د 21 ورځې نه والا درې میاشتې بند کی د عمر د پاره دا مسله کنټرول صحیح د نظامپور نه زمونږ خور صدف عمر یې درې دېرش کال دی او د میدې نه شکایت لري چې میده کې سوزوي داسې جلن جلن ټایپ وي ورسره د قبض نه هم شکایت لري نو هم یو پېته کې سره حل یا علاج او تاسو دوايي ورکړئ د میدې د جلن او د قبض لپاره چې کله په میده باندې خپل بوجي یا د میدې نه بره داسې بوجي کنه نو د اغې لپاره کاربویج دوي نه کاربویج په 30 طاقت کې د جرمني دوي ده دا د هارد برننګ خلک وي زړه می سوزي د زړه نه سوزي د خوراک نه لای سوزي یا میده سوزي نو د اغې لپاره استعمالېږي د سره قبض هم خصي شي او د سره د میدی غبوج هم ختم شي نو کار به ویجو په 30 طاقت کې د جرمني دوی ده د روټین 15 منټه بعد استعمالول پکاري لس لس ساس کې درې ټیمه په مړه باندې چې یو سورز استعمال کی نو د ادمیا شیونی میا سمره مسله یادې نو دا وخښي صحیح د ثواب نظم غخور فریده عمر یې 22 کال دی دا چې دی نو د دې شکایت دو کالونه وې ماته د ارکن نسا مسله دی خو آی تھنک تاسو د ارکن نسا یې شورته کلیر کړي او کړي هغه لښان ورته وې ها نو ارکن نسا چې دی دا بغیر اپریشن نه ټکی په هم پاتې کی صحیح چې دو کالونه نو دی باندې کی دی شي سلور نه وال شپږ میاشتې په علاجونه باندې و لګي چرته نږدې صحیح هم پاتې سنگل ریمیډي ډاکټر نه دی علاج کوي هوموپیتیک دی لګو پیژنې چې هوموپیتیک وای ساته یو چې دی هغه د جرمني دا یو یو دوی چې په یو یو دوی ځان له ځان له چینومي نو دې ته هوموپیتیک وای چې کله په یو دوی کې د نش پګته د وانی یا دو د وانی مکس کړي او هغه یو بوتل وی دا سی د کپنو والې نو هغه ته نان هوموپیتیک وای نان هوموپیتیک والا د هغه خلکو علاج کوي کم چې د شپږو میاشتو ستک پورې ستکلیف او هوموپیتیک ډاکټر سی هغه چې د 45 سال مسلی شنو او مغا یې سره کور کی صحیح د پېښور صدر ګلبرګ نه زمونږ خور فوزیا چې عمر یې وشت کال دی د دې شکایت دا چې واده شوی دی او بانچ پن مسله دی ورته خپل قد ویل دی چې 15 فوټ
سلور انچز دے خو وزن یې ډیر زیات دی یو سل اته کیلوګرام یې وزن دی او وای چې ډیر زیات علاج کړی مې دی خو د موټاپې نه هم ټینشن لرم او ورسره د بانچ په نه هم ټینشن لرم شپږ کال کېږي چې واده شوی دی او ډیر د مایوسی شکار دی نو سړی هر مایوسی خو ګناه ده خپل کوشش دی کوي دویمه خبره دا چې د موټاپې کم یادې نو دا یو په دوه سوا ده ډیر زیات دی نو لکه اوس یو دا انسان شو یو ورسره داسې بل انسان شو نو دومره چربي چې په وجود کې راشي یا پړسوب راشي نو دا چربي خو داسې نه ده چې دا به یو سي کې دلته جمع کیږي دا چې په بچدانۍ باندې راغله نو اولاد به نه کیږي چې په ګردو باندې راغله ګردې به خرابه چې په زړه باندې راغله هارټ اٹیک به وته وشي بلډ فشر به وته ولګي که نه نو د دې دپاره د خور له پکار دي چې له اول نه خو د موټاپې د علاج وکړي د دې د موټاپې یوه دوایي هم نشته دی چې په یو دوی به دا کنټرول کیږي دا چونکې نیم په نیمه سیوا ده نو دا به کم از کم یو پندره مهینې به صرف د موټاپې د علاج کوي څومره ګران علاج یې دی څومره وخت لګي دا دومره ډبل وزن چې دی دا خو یکدم نه ختمېږي صحیح نو ډاکټر صاحب او ډېر خلک دا وایي ډېر خلک دا وایي بس چې په یو میاشت کې ټیک شي داسې سنګه او یو میاشت چې لږ شان اکسرسایز یا په دوایي عملو کې په بل میاشت زړه تور وي لکه برداشت هم بیا داسې او برداشت هم نه کوي ډېر خلک بالکل دا چا ولا یو کیلو کم شي نو هغه ځان له بیا خپوي زما یو کیلو کم شو یو کیلو چې کم شي نو دا دومره ښه خبره ده چې لکه دا یو کیلو غوښه چې سړی بازار نه راوړي یو کیلو کباب چې بازار نو دا سړی نشي استعمالولی نشي خوړی کنه نو دومره چې د انسان وزن کم شي نو دا ډیر زیات دی په هر د علاج سره په هر میاشت کې د انسان درې درې کیلو نه زیات وزن کوي جی هم دا سره کتونکو زموږ سره لا نور هم ډیر خبرې ترې پاتې دي ستاسو پوښتنې پاتې دي خو وخت شوې دی د وړې شاندې ما چرته مزه موږ سره اوسه پروگرام روغ صحت کې زه او ډاکټر صاحب تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو کتونکو ستاسو چې د صحت په اړه پوښتنې دي هغه موږ یو په یو ډسکس کوو او تاسو ته تفصیلي ځوابونه ورکوو ډاکټر صاحب زموږ یو ورور ګل خان په نوم دا پوښتنه لري او ډېر داسې جالب پوښتنه هم دی خو دا صرف هغه نه دی هر چا نه موږ اورېدلي یو چې وایي د ښځې نه د مېرمن نه چې څوک یریږي هغې دپاره سرای حال یا سرای علاج وي جی بالکل داسې وي داسې یره وي دا محسوس کیږي ډیر قومونه او ډیر هغه داسې وي چې داسې کیږي په کار خو داسې نه وي د کور مشري هم ښځو ته نه شي ورکولی د شریعت مطابق صحیح دی نو چې کله دا داسې یریږي که نه نو له اول نه خو د دې سړي پوره علاج پکار دی چې د دې وجه څه ده که نه داسې څه وجه وي نو که به هر حال وجه نه وي او مسله اوسه نه وي د چا نو په هومپاتي کې ایکونایټ په 30 طاقت کې د جرمني داسې یو دوایي ده چې کله اوس دلته کې ټیو باندې خبرې کوو نو موږ داسې ناست شو چې بس اوبه هم پرتې دي چای مو ورسه پروا هم نشته که نه او بعض خلک داسې چې ټی وي کیمرې نه بیا سخت یریږي صحیح داسې چا مخکې خبرې کوي نو یریږي نو هغه ماشومانو دپاره چې هغوی تقریر کوي او نشي کولی هغه تبلیغ ملګرو دپاره چې لاړ شي هلته بیا خلکو منځ کې بیا ججک محسوس کیږي څه نشي ویلی یا هغه ماشومان یا غټ بندیان چې څه تیاره وینی یا اکسیډنټ ډز وینی که نه څه ټیر ډز وکړو که نه څوک وایي ما پیرې ولیدو لکه داسې تیاره ورته ښکاره شي که نه بوت وغیره نو د دغې چې دغه وخت کې د باندې دومره تبې راشي چې په ګرمۍ کې دې باندې دوه بړستنې خلک اچي دومره لکه دې یریږي که نه نو د هغې دوایي هم ایکونایټ ده او دغه شانتې سړو له هم پکار دی چې دی په ورځ کې یو ځل یا دوه درې ځله ایکونایټ استعمال ایکونایټ په 30 طاقت کې د جرمني دوایي ده که دا مسله د شپږ میاشتو یا د کال وي نو دې بالکل نه یریږي او ماشومانو لکه دا ورکي یا داسې یو تقریر والا کس له ورکي نو دې ته چې دا مخامخ څومره کسان ناست دي نو دا دې ته ټول بوتان ښکاري لکه داسې سایلنټ ورته ښکاري او ځان ورته اوچت پای باندې ښکاري او دې چې کله خبرې کوي خلاص سر څه داسې کوي نو لکه د دغې خلکو دوایي ایکونایټ ډېره بهترین ده خو که دا د شپږو میاشتو د کال مسله نو ایکونایټ دې استعمالوي او کم از کم اوس پرس کې دي کور ته ځي که نه اوس هلته یریږي داسې به مو
نو دا د دې دوی استعمال چې کلو کې نو لس منټه کې دا دوی کار کوي او غدیرا ګنټه مخ کې استعمال کړنو دی به بالکل نه یریږي نه یریږي صحیح پدې به یو خبره هم کوم خپل وکتون کوته چې خيار خزه هغه دی چې خپل خاوند ته بادشاه غو ځان ورته ملکه کوي او به وقف خزه هغه دی چې خپل خاوند د غلام په نظر ګوري نو بیا ظاهر خبر د غلام خزه هم غلام دی جی بالکل صحیح زمونږ رور زکریا د اسلام آباد جټن نه دا سوزاک پړه پښتنه کړی چې ورته بار بار سوزاک کیږي او دا زیاتر خلکو ته مسله وي نو سرای حل یا علاج دی لپاره سوزاک کی سوزاک جراثیم او د ایډز او د سیپلس او د سایکوسس دا ټول یو شی دی سیکشوال ډیزیز دی صحیح د دې جراثیم انسان ته د ورکوټ بولو ته چرته کی نو دا په یو سیکنډ کې په دې بولو کې درې درې برخیږي په یو سیکنډ کې صحیح نو پبلک لیټرینونه نه استعمالول په کار کم زګونو کې او چکل خامخه استعمالي مجبوري شنو یو درې ځله الته داس یو درې مګه وبا واچي بیا بل صفه بیا بل نو د دینه بیا بچکی دو دغه لاره ده او په هم پېد کې د دې د وی چې د نخکل د وی ارسن کم ده ارسن کم البم او په 30 طاقت کې په نه هر درې ټیم او کینترس په 30 طاقت کې په مړه باندې 30 طاقت کې کینترس چې څوک استعمالې نو چې شپږو میاشتو سوزا کم وی نو په 15 ورځو کې وخښي ان شاء الله صحیح زموږ غرور امجد صرف دومره ویل دي چې بال ګرته هي او ویخته ګرځيږي سره علاج غور چې کله دي دی له جواب خو ځکه نو ورکو چې کله دي سوال لیکنو لاول نه دي خپل نوم او د خار نوم نه لیکي عمر دی لیکي د سمره لاول نه دی ویل کی زما عمر سمره دی بیا د سمره مودینه زما دا ویخته پریوزي بیا دی وسره لګه وجم لیکي بالکل د خوشکۍ د وجي یا خاندانی مسلم د سس نو آ شانتی بدی ته بیا جواب سره جواب هم کلی ملاویږي هم دا سده ظاهر شاه ارمانی چې د سعودي عرب نه مونږ ټول ته سلام نو وړاندې کړي کړي او سپیشلی ډاکټر سیب تاسو ته سلام ورکړي او دا هم ویل چې پروګرام ډیر خوي او ډیر غین خوان داخلي نو مهرباني تاسو ډیر مینا دي بالکل دی ډیر ریګولر پروګرام ګوري هم جی بالکل د یو ای ای دبي نه زموږ جبل علي ورور چې جبل علي نه په خنا ولم علاقه نه زموږ ورور مصطفی کمال د میدان شکایت لري چې میدې د سه پرسو پیدا کیږي او د ګیس وجه چې نور ته بار بار د ډکار چې وی غوړ تر ازي نو وزن هم زیات شوی دی سره حدی علاج ډیر زیات آسان دی دغه شان خلک چې د چا د خلینه بدبوزي یا چا ته ګیس ډرکار زیات راځي یا خټاسي کله پړسي کله غوي نو دغه رونو خند د پاره پکاري چې سوم پتوي بادیان وتوي کاغو ته په پښتو کې وي یو دی وټلو کې پراته یغه خواږه چې یغه نه یو غ سیمپل چې یغه څوک چې دا یو چمچ راوالی لګی کې یو چمچ نیمه چمچ دوه چمچ دا څه فرق نه پرې باسي صحیح دا خله کې جووی د دې د لاړې تیری او د دې د وبچ د لاړې تیری او د پوسټ کې دنه پاتې کې یو سایت کله چې ډیر وخت تیر شي 15 منټه لس منټه نه دی د پوسټ کې چې دا غزار کې د ضروری ده او یو 15 منټه بعد د غنه غرزیدونه بعد د پس یو ګلاس وبوس کې دې سره د انسان د خلی بد بوئی د انسان د خېټې گیس بار بار ډرکار دا ټول ختمي اوس وای چې څوک وای چې یاره د دې ماته دا بیا بیا وای نو یې پر دې یوټیوب چینل کې ګوري کې ما مخ پراته ده د میدې د پاره میدې پاکه کې پراته ده چې د سوم نه د گیس علاج څنګه کې گیس کا بس علاج څنګه ډیر ښه جویر یا خور چې د چرار سالی خانه نه خپل عمر موبایل د چې یو وشت کالو دی او د قبض او بواسیر نه شکایت لري دا وای چې د وای یا ټوټکا وای ور سره آیا د دې په هم یو پېته کې علاج شته بغیر د اپریشن یا نه که هم پېته کې د ډیرو شیزونو علاج بغیر د اپریشن نشته دی صحیح او د ځین مرزونه دا سیدی چې په نورو طریقو علاج کې د اغه علاج د پاره ټول عمر دوی خوللې شي لکه په هومپاتي کې ګوري بواسیر علاج پرمننت وي صحیح څوک دغه دوه سلور میاشتې د وی استعمال کې د عمر د پاره بواسیر خش دغه شانتي ټانسل دغه شانتي ک په وخت باندې د تایراید علاج کې په هومپاتي کې ازر خشیدا شان دما ما شوګر بلډ پريشر نو د دې کې د دې پرمننت علاج د درې میاشتې د وی عمر د پاره خکی او په نورو طریقو علاج کې د دې د پاره لکه هغه عمر د پاره به دوی جاری بساتي صحیح ډیر ښه پشاور یک توت نظم غورور احمد جمال چې خپل عمر بیان کړی دی درې وشکال دی او دا وایي چې د درې کالونه زما وخته چې سپینکیږي د سپینواله مسله ورته دی نو سره علاج یا سره حل د د ټایم نه مخ کې چې کله د انسان د سلويخ 15 سلويخ کال نه مخ کې چې د چا وخته سپینیږي صحیح نو د فولاد په وینه کې د فولاد او د کلشم د کمی د وجې
او بعض ماشومان الکان ویخته غټ ساتي دا غي د وجې دا چې سمره غټي نو دومره دی ته بیا لکه تیل لګول په کار دی طاقت او دومره ته طاقت خوراک په کار دی نو دی وای چې زمونږ یخته دی غټ شي او دغه شي زونو ته خیال نه کوي نو دا غي د وجې دا بیٹه مدینه سپین شنو چا خانه دانی او بس بلا پینځونه والو وو وجه شته دی چې لکه څنګه دایمي زکام وي د انسان بار بار دغه سره نزله تې راځي هغې ته دایمي نزله وایي هغې سره هم کېږي دا خاندانی هم وي په وینه کې د فولاد د کمی د کلشم کمی د وینې د کمی د وجې د انسان ویښته سپینېږي د چیسټ انفیکشن د وجې د انسان ویښته سپینېږي د په هومپیتي کې یا په حکمت کې د دې پراپر علاج وي پنځه میاشتې علاج څوک چې علاج وکړي عمر دپاره ښه شي صحیح ډاکټر صاحب دا کوم کس چې جینیټیک وي که نه د ماشوموالی نه دغه ویښته ټول ویښته سپین وي هغې دپاره هم هومیوپیتیک څه علاج شته یا نه کوم یو یادوي یو نه نه مخ نورمل وي یو خو وي چې هغه خدري موږ ورته وایو که نه سره سره وي هغه چې سره وي یو ویښته ټول سپین هغه دا هغې هم په هومیوپیتیک علاج وي ځکه مې وویله هم جینیټیک بیماري ده او دا چې څوک داسې وي که نه چې جینیټیک وي نو که هغه په ماشوموالی کې لکه مونږ سره د 5-7 سال ماشومان هم شته چې ویښته سپین شوي دي صحیح او د 17 سال او د 25 سال او د 32 سال او داسې شته دی نو مونږ سره چې اکثر پراپر کومه دوایي ریګولر پرته وي نو هغه د 25 سال واده شوي او بې واده خلکو والا شته دی او د 27 بې واده والا دا خو هر وخت کې اویلیبل وي صحیح او چې دینه زیات شي نو د هغې علاج بیا دوایي کله کله ملاویدل مشکل شي صحیح شو د چرار جلوزی نه زموږ ورور سلیم خان چې د عمر یې 24 کال دی د نظر کمزوري نه شکایت کړی دی او دا هم ویلې چې شبکوري ورته دی نو د دې لپاره سره حل شرایط شبکوري دی ته وایي چې د انسان د ورځې لږ نظر صحیح خو چې لږه تیارې شي دا جینیټیک بیماری ده چې کله تیارې شي نو دې ته بالکل سم نه ښکاري بیخي لاندې شي په هم پدې کې کاله بار هم وته وایي کاله بار پتیز طاقت کې دا فایسټګما موته وي دا دوه نمونه دي د دې د وی دریم نوم هم سشته دي صحیح که څوک دغه استعمال کی په وخت باندې وسوته شوی نو هغه دې سره ټکی دي شي او کدا مسله زړه وي نو دا د یو دریم میاشتې علاج کی د عمر د پاره به شبکوري د دنم ختم شي او د په اولاد کې هم شبکوري نه وي صحیح ډیر خاصه ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب جی ډیر ستاسو مننه د دې په دواګانو کې یاد ساتي ان شاء الله د زیارت پرز به بیا راځو ان شاء الله دغه ټاپکس کتون کو زموږ د پروګرام وخت هم دلته پای ته رسیږي ماته او ډاکټر صاحب ته راکړه اجازه خپل د صحت ډیر خیال او ساتي الله پامان